راغې نمونیا وه دوی وله شیر علاج کوي اوس هم ډاکټر رشد الله ته وښوله نو هغه ویل که دا نن هم پاتې شوه دا به مړه وه. ګرانو کتونکو سلامونه کوم. د 400 هغه هسپتال مونږ ته موجود یم چې په ټول پاکستان کې دوه دي. دغه هسپتال چې کوم دی د عوامي نېشنل پارټۍ په دور کې جوړ شوی چې یو په سکر کې دی یو په 400 په رزړو کې دی. د بده مرغه په هسپتال په ګیټ چې ننوتو دا هغه ځای پورې ځو نو بس هر مریض هم راکاږي هر مریض هم راکاږي سهولت نشته سهولت نشته سهولت نشته. مونږ ورته ایم ان ایم شته ایم پی ایم شته بعد دغه سهولتونو ذکر نشته. 400 خلک خو خوشاله دي خو دلته کې دا کم چې احتجاج کوونکي دي د دوی دا غوښتنه ده چې په هسپتال دننه ډاکټرانو ځان له خپل دکان کولاو کړی دی. بار چې کوم دکانونه دي دا شرط پراته دي. د دوی سره به خبره اترې کوو خپله پېژنګلو را سره وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. زه د مومن فارمیسي والا یم د تنظیم صدر یم. موږ دننه چې کوم دی نو ډېر وخت نه چې کوم دی دې ځای کې ناست دي او پیسې هم بندي کړي دي او دلته ډېر قومونه چې کوم دی راغلي دي او ناست دي موږ چې کوم دی نو په دغه باندې مجبوره کړي ډېر زیات دننه چې کوم دی دوی په خپله به 2016 نه فارمیسیانې نیولي دي د اوسه پورې غیر قانوني ناستې دي. کمپین هم نیولی دی په 2016 کې په 17,000 روپۍ باندې هلته په چچا اسراالدین باندې په 1 لاک روپۍ ورکړی دی او دا په 21,000 روپۍ باندې دا فارمیسي نیولې نو 3 کولاو کړي په یوه کې. د ډېر وخت نه نو موږ دې ځای کې درخواست کوو چې بهي دا د زر تر زره بندې کړی شي ځکه چې د عوام ډېر زیات خراب دي دومره خراب دي چې د غلا ته مجبوره شو دوکانونه بندوي او بد خلک دي دا کپنونه ځان سره وړي دي چې بهي په موږ ځان باندې تېل اړوو خو بس دا شی دې بند کړی شي. دننه فارمیسي عوامو ته څه نقصان دي؟ عوامو ته دا نقصان دی چې دوی 10% نه ورکوي باره ورکوي دوی خپل شیز ورکوي خپل لیکي خپل شیز لکه پروموشن ډرګ ورته موږ ویو هغه لیکي او زموږ شیزونه چې کوم دی نو مالټینیشنل ډرګ دي نو زموږ هغه اوریجنل چې کوم دی هغه ځای کې خپل پروموشن صحیح کړي. دوی وایي چې عدالتي فیصله موږ سره د 10% موږ ورکوو 10% د موږ ته وښیي په کاغذ باندې چې چا له ورکړی دی په خوله خو نه او نه په هوا کې. د دې فارمیسي پیدا چاته دلته کې دې فارمیسي پیدا چې دلته کوم دی یو چلډرن یو ډاکټر دی هغه ته دا یو اصل کې دا د امجد د خو وصال قبضه کړی دی هغه هم من نه لرکړی دی امجد نومې ولک دی په 2016 کې هغه دې بیا نه تا ورکړی هغه لرکړی دی اصلي مالک هغه دی. دوی دا کومه غوښتنه کوي چې 400 په هسپتال کې هم داسې فارمیسي جوړه شي. دا 400 هسپتال کې خو چې کوم دی نه لا بیا هم ضروري ده ځکه چې هلته خو مات ګوډ راځي دلته خو ماشوم دی ماشوم به څه ایمرجنسي دوی اکثر دا خبره کوي ایمرجنسي لپاره موږ کولاو کړې ده دا دننه ایمرجنسي به سرکاري دوا نه ورکوي پرایویټ د څه ضرورت دی دنده ټولې پولیس چې دا بار خلک پورته ځي دا بار خلک به چې کوم دی نو دا لکونه کروڑونه روپۍ چې بندي کړي دي. دا څو چې دغه فارمیسي کې دا کومه کمپني کومه دوايانې خرڅېږي دا بعضې خو موږ وایو که نه چې کمیشن دوايانې لیکل کېږي بار یو دکاندار سره هم طی کوي د 400 هسپتال مخې ته هم داسې ده د دې د دوايانو به څه ګارنټي ورکوي چې دا یا د کمپنۍ دي دوی ته به کمیشن ډاکټر ته ځي. دا خو خیر بهرحال لکه د اوریجنل دغه ورنټي ورکوي ټوله دغه موږ نشو وایو چې 2 نمبر دي 2 نمبر خبره نه کوو خو پروموشن داسې یو شیز دی چې لکه مطلب ملات دي که نه لکه هغې تاسو تعمیر شي دغه بعضې دوايانو کې به ډاکټرانو ته کمیشن زیات دی بعضې کې کمی نو دا هغه کسان بل کپنو والا دوی دغه ورکوي اوس اجله هم روان کړی دی همدا د فارمیسي والا اوس روان اجله دی دا د کپنۍ د طرفه. تاسو خپل پېژنګل یاره یې موږ مین خبره دا کوو که نه لکه دا ګیټ چې کوم دی دا چې کولاو شوی دی دا وزیر اعلی کولاو کړی دی لکه موږ نه دی داسې چې څه په اخوا دېخوا دغه باندې کولاو شوی دی. کوم وزیر اعلی هر یو چې هغه ټیم کې خو وزیر اعلی راغلی و هغه کولاو کړی دی ښه په ګڼ تعداد سره ابتدا د دې شوې ده. اوس موږ چې کوم دی نو فضل محمد امینه خان له لاړلو بشیر ارشد مرزي له لاړلو هغوی ټلیفونونه وکړي یاره بس موږ سره سیکورټي نشته دی نو یاره د سرکاري هسپتال دی په هر ځای باندې سیکورټي شته خو بس په ګیټ باندې نشته. ایک نمبر غلطي دا دی دا به ځان چې کومه خبره کوي چې یاره دننه 12% چلیږي 14% 10% دې هم چلیږي اوریجنل دوی مور کوي دا نه چې 2 نمبر دا وټې پې نه لګو خو چې دا ګیټ کولاویږي د عوام قمقل نه دي دا هوښیار دي دا چې بار روزي دوی ته به پته ولګي چې به یاره دلته هم څه شته هوټل شته دی کینټین شته په دې دکان باندې زه 75,000 روپۍ میاشت کوم ماته ګیټ 9 بجې کولاویږي خپلې تادیې ورله پیدا شوي دي لکه دا موږ داسې ونه لیدو چې یاره سهار مطلب لمونځ شو دا ګیټ کولاو شو سهار په رڼا کې دلته څوک څه کوي ګیټ نه کولاویږي د خپل طبیعت کار دی بس 8 بجې کولاو شو 9 بجې کولاو شو 10 بجې کولاو شو بیا کو مطلب مازیګر بانک نه مخکې بند شو کو ماسپښین مانځه نه وروسته بند شو لکه دا شی نشته په دې باندې به زموږ د حکومت نه ګیله ده چې یاره دا خو سرکاري چلډرن هسپتال یې پرایویټ یې ورکوټې غوندې اداره خو نه ده که نه غټ هسپتال دی دوی د دې شي داسې یو ټیم کې دی چې یاره په هغه ټیم باندې دا کولاویږي په هغه ټیم باندې بندېږي دا خو به لکه د خپل طبیعت کار دی بس یو کس راغی ګیټ یې بند کړو بس دا پته یې نه لګي کو سیکورټي والا راغی کو بل څوک راغی کو بل څوک راغی نو دا خو کولاو شوی ګیټ دی خیر دی سهار 7 بجې 8 بجې داسې یو ټیم له ورکړي چې
چې په هغه ټیم باندې دی بند شي او په هغه خپل ټیم باندې دی کولاو شي بس دغه مسله دی کې سرجي نشته دی نو په دې خو خلک کریانې ورکوي زه په 75000 روپۍ په دې سنګل دوکان باندې ورکوم داسې چې دا مومن ورکوي دا کسان ورکوي نو موږ ته وایي د دې شي ډېره سخته خفګان دی او چې حکومت یې غم نه کوي نو موږ بیا څوک بیا غم وکړي صحیح ګرانو کتونکو د دوی غوښتنه چې کومه ډېره جایز ده چې تا ورته ګیټ ولې بند کړی ته خپله فارمسي هم چلوه به زه چلوه دلته خو د دې نه انکار نشته چې دلته ډاکټران کمیشني دوایانې نه لیکي دلته ډاکټران ته سیګار نه لګي دلته ډاکټران له ګاډي نه ورکړل کېږي دلته ډاکټران ته کپړې والا جورونه نه لګي عمرونه نه لګي ټیور نه لګي د دې نه هېڅ انکار نشته که تا ګیټ بند کړی دی نو دغه ملي ملاب کې دلته کې بار چې کوم دی دا دوکانداران دي په یو یو دوکان کې 15 شپږ نوکران دي نن د ایټم بم د ازادېدو ورځ ده ها نن ایټم بم په پاکستان کې ازاد شوی دا آخر کس ایټم بم پېژني دوی په موږ ایټم بم راوغورځوی چې بس ختم شي څنګه چې نن څوک مني خو په لار ځي بدامني ده انصاف شته دی نه خو تانې ته ځي څوک موري نه افسران یرغمال دي MNO MP شته دی نه او الالان سوداګر دي بستړي بستروي راشتنانه چیزونه دي بیا تاپوي دا ټول دی کار دې راته وخوي چې چېرته دلته یو کار وکړو په دې چارځای کې یو کار وکړو چې د هسپتال یې راله سیټ کړی دی په دې چمن کې ټول مریضان ناست یو وایي چې زموږ کار نه کېږي یو وایي چې زموږ کار نه کېږي او اوس فارمسي څو دغه فارمسي ختمول غواړي نه دا ختمول غواړي خو دا ختمول غواړي دا بار ختمول غواړي دا دنده نه کومه په هسپتال کې دی چې تاسو ختمول غواړي دا لکه دې واره کې موږ دغه کول غواړو چې لکه دا کم ته دا پروجیکټ شو دا 2 کال پروجیکټ دا پروجیکټ انجینر د افتتاح کړی و دا د بسونه هسپتال کې د افتتاح شوی و کنه نو هغه ټول کې دا ختم شوی را صرف واحد دا هسپتال دی بده کې ودا پاتې نه او دوی دا خبره کوي چې بل سره د راشي پټې کړي والی بده غټین پوره کیږي نو ودی شي په دې باندې کوله ټینډر دی پوښي زمونږ نو د فارماسي وسه دښمنی شته نو بل چا سره دښمنی شته زمونږ تعلق صرف د فارماسي سره دی د په وجه باندې ټول روزګارونه ولال نو موږ د حکومت نه د غټو خلکو نه دا ګیله کو چې زموږ مسلې د حل کړي تاسو خبره چا وریدل څوک د سره کړی څوک چا د سره خبرې مبرې وکړلې چې تنظیمي نه دا نو دا حکومت نه د جنبم د ازادېدو ورځ نه چې ډبه نن سبا دا چې کوم دې پټه دغه شوی بولی دوی په کولاو بولې باندې کې بالکل موږ ته منظور ده خو په کولاو بولې په 2019 کې هسپتال کولاو شوی دوی دلته ورکړي دي چې موږ په 2021 کې کولاو کړی دی موږ څنګه هغه شته ریکارډ شته د کوپیډي په 2019 کې شوی ده چلډرن پیډي په کې شوی ده او هغه کې باقاعده وزیران راغلي دي افتتاح شوی سلطان خان پکې وزیر قانون هم راغلی دی شکور خان هم پکې راغلی دی هغه دوی اوس ځان له یو کاغذونه جوړ کړي به موږ 2 کال لپاره بیا کولاو کړه په خپله لکه مطلب څه بولي مولي پې نشته نو په بولې باندې دې بالکل وشي الله دې کړي د الله نه به سوال کوو چې دوی دا مسله حل شي خو د دې حکمرانانو نه یا د انتظامیې نه دلته د مسلې موږ د حل طلب کړو دا ناممکنه ده ځکه چې دا وزیران د خپل ځان تپوس نشي کولی د قام بس تپوس کوي نو دا نن دوکانونه بند دي او دوی احتجاج دی او دوی ته نقصان دی د دوی د مسلې ته په ترجیح بنیادونو باندې کتنه پکار ته مننه درخواست دی چې د محمد نړۍ په دوی چو د لږ نظر واچي د هغې ځای او د دې باره کې خو تیار راغلي دلته څه دي سم درک نه لګي یار نن چې تا ته کومه صفایي ښکاري له دغه صفایي قایم او دایمه وساته او داسې ناڅاپه راځه پروګرام له مه راځه خلک ځکه ناڅاپه راځه او محمد نړۍ زما یا زموږ د محمد د پړانګه سره خیر یم دلته مې نوسه تقریبا نن 15 شپږم ورځ ده راغې نمونیا وه دوی وله شیر علاج کوي اوس هم ډاکټر ارشد الله ته وښوله نو هغه ویې که دا نن هم پاتې شوه دا به مړه وه نو دا خو د ډاکټرانو او د سټاف حال دی چې مطلب مریض ته مرض یو وي او علاج ولا بل څه کېږي مطلب یې چې دا په میډیکل باندې ډاکټرانو باندې دې باندې زور والی شي چې دې علاج وشي ومن انشل هسپتال ته دغه زمونږ ورور داسې دشمن نه دی زمونږ خو په 2016 کې دا پروجیکټ سټارټ شوی په 2018 کې د دې ډیسپیچ ختم شوی دی UNSPR دا پروجیکټ پروف کړی و خو زمونږ بدقسمتي دا را چې دلته زمونږ نو څوک اواز اوري او دا یو داسې ناپرسان ښار دی چې دې کې کو بس کو چا اوري او کو چا څوک دی اوري دا دوه قسمه څو تاسو کولو نشته نو غریب تباره مو ته د لکونو روپو ایکسپایر او شو خو دا هغې څوک تپوس نشته کو راځي صرف MP MNA صرف ووټ له راځي د ووټ ټایم کې زموږ د جاهل قوم صرف بس PDI ویني
ورې زموږ په نېشنل پارټۍ چې څنګه دلته 50 کې کم کار کړی دی زه یم چې یو بچي زه هغه اپریشیټ کوم زه ورته ښیم چې هغه ورځ به ختم شي خو زموږ کارونه به ختم نه شي خو زموږ داسې یو ناشنا بولي ده چې راته ویلی نه شم چې موږ وایو د دې دوباره ټینډر اوپن شي چې کینو اوپن بیټینګ به وکړو نصیبي خبره راکړه ډېر ور واغشو که موږ واغشتو او په یو فارمیسي ده په فارمیسي کې یو آوټ فارمیسي ده یو انډور فارمیسي ده نو مطلب یو فارمیسي پکار ده په ټینډر کې لکه دوه قانوني فارمیسي مې پکار ده